السلام علیکم زما قدرمندو کتونکو او اوریدونکو یو بار بیا تاسو د معلوماتو لپاره هغه لړۍ د پښتنو د حسب نسب په لړ کې چې مونږ شروع کړی ده محترم برق صاحب په تیره سلسله کې خبره دریو لراغلی وا او لږ پکې تاسو خبره کړې وه برق صاحب چې مذهبي ذکر هم پکې راغلی و چې دا درې درې ولې دي چې لکه د نوح علیه السلام مثال درې زامن دي بیا د هغه درېو نه دا دنیا آباده شوي ده وغیره وغیره. په تیره لړۍ کې مونږ په دې باندې خبره کړې وه نو بیا تاسو ویلو چې په دغه درېو به خبره کوو او دغه به وړاندې بوزو. نو بزه یم چې بسم الله وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. او دا خبره ډېره احمد کړه چې دا په دې تاریخ کې د ډېرو غلط فهمو بنیاد دی. درې د انسان په ژوند کې ډېر اهمیت لري. درې حالتونه زمانې درې دي، ماضي، حال، مستقبل. د انسانانو رنگونه هم درې دي، زیړ، سپین او تور. دغسې د دریو دا دغه چې دي هغه دا ده چې د زوج خبره خو مونږ کړي وه چې جوړه زوج، نو دوه ازواج چې میلو شي نو دریم ته پیدا کیږي. هغه دریم چې کوم دی هغه منفي هم وي او مثبت هم وي. یعنی دا یو دریم لکه څنګه چې عام دغه کې راغلی دي نو هم سام هم نو یافت پکې دریم دغه راغلی دی. دغسې تور سپین او دغه خړ دا پکې دریم. نو دا د دریو انسا چې دا یا د دریو حساب د انسان ژوند چې کوم دی نو دا په دې باندې منحصر دی او بنیاد دی. نو دا د دې نه چې کله دا به ووایم چې ما یو څو ځل ویلي دي چې په دنیا کې په تاریخ کې په علومو کې چې څومره غلط فهمۍ دي اسرائیلو پیدا کړي دي نو دومره به هیڅوک هم پیدا نه کړي چې هغه تر اوسه پورې صفا کیږي نه. د هغې نور شریکوال کتاب شریک رونه عیسایان هغه مسره ځکه چې کتاب د دواړو یو دی نو هغه ټولو دې له زور ورکړی چې د اسرائیلو دا کتاب چې دی دا د تاریخ کتاب دی او دی کې د تاریخ خبره او اسرائیل قوم چې دی نو دا تاریخ نویس قوم دی او دی تاریخ لیکلی دی او تاریخ یعنی هغه د تورات هغه خرافات چې کومې دي هغې ته تاریخ ویلی دی. نو بیا د یورپ په لاس کې پروپیګنډه ده نو دې خبرې له دومره زور ورکړی دی چې د دنیا تاریخ نویس قوم او د دنیا تاریخي کتاب او د نو هغې ټولو د هغې نظریه دومره زیاتې خورې شوې دي چې هغه نور خو نور چې راغلي دي راغلي دي په مسلمانانو کې هم خورې شوې دي. هغه د چې هغې ته په مسلمانانو په کتابونو کې عالمان اسرائیلیات وایي. اسرائیلیات چې کوم دي نو دا خواره شوي دي نو هغې سره په خامخا د چې کله د تاریخ خبره کېږي نو هغه به پکې خامخا راشي. لکه ما اوس مخکې ویلي وو که نه چې مونږ زر به دا تپوس وکړو چې دا د سان او که د خام او که د یافس. نو زه ورته یم چې دا سام او خام او یافس چې دي دا د سره اډوونه دا اسرائیلو یو دماغ کې یو دغه کې د برتره یو دانه وه چې مونږ خپل ځان برتر ثابت کړو. نو د هغې دپاله خپل نیکونه چې کوم دي نو هغه داسې خپل جوړ کړي دي دغه کړي دي او کنی په قرآن کې نو د نوح علیه السلام د زامنو ذکر شته نه د هغې د اولادونو ذکر شته دی. دا ټول اسرائیلي کیسې دي او اسرائیلو د دې نه جوړې کړې چې هغې ولیدل چې په دې دنیا کې د دریو رنګونو اصل دغه دی اکثریت دی. یو چینی زیړ نسل، یو تور افریقي نسل، بل سپین کاکشي نسل. نو د دریو دپاره نیکونه پیدا کړل. د سام اولاد دی دا سپین کل، د خام اولاد افریقیان کل او د یافس اولاد دغه چین او منګولین وغیره وغیره. دا سلسله چې را روانه وه نو انسانانو ټولو کې دا د دریو نیکونو حالانکه د طبیعتو او د ساینس په بنیاد باندې انسان چرې هم
په یو ځای کې نه دی پیدا شوی او نه د دو نیکه یو و. دا نورې کیسې دي خالص د دغه ځای په ځای باندې پکې خلکو بخې کړي دي کنی انسان د کثرت نه وحدت ته راغلی دی، د وحدت نه کثرت ته نه دی تللی، ځکه چې پخوا زمانه کې نه خدا لارې وې، نه پلونه وو، نه انسان سره د تلو راتلو سو وسایل و تشې خپې وې، نو د هغه دومره لرې لرې چېرته خورېدی شول او یا تلل او یا دغه کېدل، او نه ضرورت و، ځکه چې هر څه ډېرو نو د خوراک څه مسله نه وه، نو د دې خورېدو جواز هېچا سره نشته چې دا ولې دومره خواره شول. نو البته راغونډ شول چې روره څومره څومره ذریعې پیدا کېدې، ګلونه پیدا کېدل، لغه پیدا کېدل، یعنی اوس چې د امریکې د غزیل نسل چې وایي دغه شو دا سور نسل، نو دا په لومبي ځل باندې کولمبس ولیدو نو دا کم دی نه راغلي وو، چا ته پته نشته چې دا د کم دی نه راغلي وو، د کم دی دغسې د جاوا، سماټرا، انډیمان د جزیرو کې داسې داسې خلک دي چې هغه له خلکو تر اوسه پورې نه دي پېژندلي او نه لیدلي دي، دا دغلته څنګه ورس. نو د دریو نیکونو دا مسله روانه ده، نو هغه چې دغه راځي وایي په کاڼي پسې کاڼی خول دي، نو زمونږ په پښتنو کې د دریو نیکونو دا مسله راغله، عمدغه اسرائیلیاتو نه راغله، اسرائیلیاتو په طرز باندې. نو هغه زمونږ مولانا حروی چې وو، نو هغه درې نیکونه د کیس عبدالرشید، نو هغه افسانه باندې مونږ خبرې ډېرې کړې دي، او په هغه کیس عبدالرشید په افسانه خو چې هغه نشته دی، نو زامن یې کم دی نه راغله، خو دا زامن چې کوم دي د دوی په دې خپلو نومونو کې د دوی حقیقت موجود دی، یو غرغش دی، ظاهره خبره ده چې د غرونو خلک دی، غرغش غرغش غردوه بل سړه بند دی، صفا د ساربان او د سرن والا او د سارو سرولو والا خلک دی، سره بند سرول په بڼ کې سرول یا ساروي سرول، یعنی ساروي پال دی. درېم دی بیټ، بیټ د عربی لفظ دی، بیت ته وایي، کور ته وایي، کور ته بیت وایي، نو هغه چې کورونو والا کورونو والو د دا ذکر شید چې ما کړی که نه، خو بیا هم پکې دغه نه چې مولانا سلیمان ندوی دا دغه کړي دي چې انسانان همیشه درې شاخونه راغلي دي، یو کوهستاني، یو ریګستاني، یو شیرستاني. یو هغه چې خالص جنګلیان دي، غرونو کې رنګلونو کې اوسیږي، بل هغه چې خالص د ښار اوسیدونکي دي. په دې منځ منځ کې چې دا کوم خانه بدوش دي، دا اغم دی او دام دی، لکه ما چې وی د زوج دغه دا دی چې اغم وي او دام، نو هغه دا دغه چې کوم دي، نو د صحرایان یا خانه بدوش یا سربند چې کوم دي، نو د دوی هر وخت امکان دی چې اخوا لاړ شي او یا دیخوا لاړ شي، خو مسلسل داسې را روان دي چې رو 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 خاریان کېږي، خارونو سره نږدې نږدې ګرځي او مهذب کېږي او دغه کېږي او دغه کېږي، وحشیان او ځنګلي راوځي لکه منګول راووتل د چنګیز خان، او خاتمه بیا د هندوستان د بادشاهان او بدر شاه ظفر او یعنی مهذب شول. نو دغسې دا مهذب کېږي، دا دغه کېږي. نو په پښتنو کې دا درې نیکونه چې دي، دا درې نیکونه نه دي، دا افراد نه دي، دا سړي نه دي. خلک ورپورې رنګارنګ کیسې جوړې کړي چې هغې کې ډېرې ناروا او غلطې خبرې هم دي، خو دا درې طبقې دي، درې گروه دي، د پېښې په لحاظ، د نسل یا د دغه، او د دې یو تاریخي ثبوت هم شته. په دې مو مانه ویل شي چې دا ما ویلي وو کنه، دا علاءالدین غوري یو بادشاه و، علاءالدین غوري د شهاب الدین غوري ترو، دا هندوستان ته چې راغلی د ده ترو، او د دوی د دغه سره سخته دښمني وه، غزنویانو سره، د محمود غزنوي نه پس د دوی بیا خپلو کې دښمني وه. نو غوریانو کې علاءالدین چې دا ډېر لوی دغه دی، او ډېر لوی سلطنت قائم کو، چې هغه د هغه دغه نه د ګورګان وغیره نه تر دې بلوچستانه پورې ډېر لوی. نو چې کله حکومت یې ښه فارغ کړو، نو هغه بیا وی چې زه د دې پښتنو درجه بندي کوم. نو هغه درجه بندي چې کومه وه، هغه د قبیلو په بنیاد نه وه چې دا قبیله او دا قبیله او دا، هغه د جغرافیې په بنیاد وه.
د غرونو والا غرغت شل کار څوک د سرونو یعنی ساروی پال دا مندومان خلق چې کوم دینو دا ساربانان سړبن شل او چې کوم باقاعده په کلو کې آباد شوي د کورونو خاوندانو هغه بټ شل. یعنی اس دغه ټکی چې کله زمونږ محققینو ته راغل دا شجرې چې لیکي او ډېرې ورانې کړې دي ټولې شجرې ورانې کړې دي چا لی نمونه بدل کړي چا لی څه کړي ډېر خلک یې په غلط پیمو کې مبتلا کړي څوک وایي زه دا قبیله کې یم او زما دا شاخ دی او دغه دا شاخ دی او دا دین دا یو ډېر لوی دغه جوړ کړی دی چې د هغې صفحه ډېره مشکله ده. نو هغې کې اوس دا غلط فهمۍ هم د دې د وجې نه پیدا شوې دي چې دا خلکو د نسل په بنیاد دا تقسیم ګڼلی دی. دا د نسل په بنیاد نه دی د کوم وخت نه چې دا دوه درې کسان پیدا کېږي نو هغه خو د اسلام نه پس دور و د هغې نه خو زرګونه کاله وړاندې پښتانه موجود و. نو دا څه دغه نه دی هغه د چا اولاد و خو دا د دې دریو دا مسله چې دا دې موږ له په تاریخ کې ډېرې لوی خټې جوړې کړې دي او دا خټې به رو رو مونږ صفا کوو او که خیری داسې ډېر خلک دي چې اوس مونږ نه داسې تپوسونه کوي چې هغه جواب غواړي خو مونږ فردن فردن او چاله جواب ورکول نه شو چې دا خبرې کوو نو دی کې به پخپله د هغوی د سوالونو جوابونه چې کوم دي هغه به حل شي او هغوی به په دې مسله پوه شي. ډېره مننه برق صاحب ورسره ستاسو هم ملګریو جهان مننه چې دا کومه سلسله مونږ تاسو دپاره تاسو د معلوماتو دپاره شروع کړي ده او خصوصا هغه طالب علمان چې هغه دا ډېر په مینه او ډېر په شوق سره اوري او بیا د دې نه استفاده هم کوي ځکه چې څه ته چې هغه حقیقي تاریخ ویلی شي نو دا هماغه تاریخ ته بیا مخکې ما ذکر کړی چې په دې باندې د برق صاحب یو کتاب هم شته. ځینې ملګري غوښتنې کوي پوښتنې کوي چې یاره دغه کتاب به مونږ ته څنګه ملاویږي نو څنګه چې تاسو ما ویلي دي چې مونږ د ویډیو سره د برق صاحب نمبر هم وي او زما نمبر هم راځي نو بیا که چاته دا کتاب په کار وي نو مونږ داسې کولی شو چې دغه کتاب تاسو ته مونږ د ډاک په ذریعه باندې درلیږلی شو او هغه خو تاسو مونږ سره به مخکې په ټلیفون باندې رابطه کوي او د هغې نه پس چې کوم دی تاسو ته مونږ بیا دغه کتاب درلیږو. خو که چاته کتاب په لاس نه وردي نو هغوی د دې د برق صاحب چې دا کومه وینا کې کوم بیان کې د دې نه استفاده کولی شي. نو تر بل پروګرامه پورې اجازه غواړو. د الله په امان.